هدایت الله صاحب خروټی په خروټو باندې هم کا تفصیلی دغه واچوینه خروټی غلزی دی او په دغه باره شه د کتابو یا یور ته روایتي خبرې کو بیا به مخ شو پیزو خروټی ځان ته غلزی آئی او ځنې خروټی آئی چې موږ له توخو نه راوتلی یو یا په کتابو شیم دغه سه غلزای او بیا له توخی راوتلی خو غلزی خروټی په خپل ځان شه توخی ځان سره نه بولی څوک داسې یایي چې سهاک ازب دا دوه یو ورځې وته یعنی دا اوس بیا دغه حیات افغاني کتاب کې هم دا لیکلی دی دا هم خوندور افسانه ده دا ټولې افسانې دي خوندورې خوندورې دا هم وار به سهاک ازب دواړه وروڼه یو ورځې په یوه لار تېرېدل یو بارکړی خر یې ولیدلی یو دا د کتاب عبارت ترته تیرو صحیح ده ازب ورته وویل چې خر یې ما سوی بار سهاک وویل چې دا یې ما سوی سره ویې شلو چې یو خوا ته د خره باندې چې بار و یو خوا ته د اوربسو ډوډۍ وه بل خوا ته یو کوچنی و دغه ماشوم کور ته راوستلی او دا خبره د بار او د ډوډۍ په مناسبت ورته وویل د اوربسو ډوډۍ دا روټۍ په نامه هم بلل کیږي او هغه ماشوم خر روټۍ سو یعنی خر او روټۍ خروټۍ سولی دغسې د خروټی نوم جوړ سولی دا د حیات افغانی افغانی کتاب ده بل دا چې خروټی غلزی دی او دا د منځنۍ پکتیا کې پراته دی تر شیرخان بندر پورې تاجکستان پورې پنج دریاب پورې دلته ټول خروټی پراته دی صحیح ده جی خلجی هوتک سره ځان تړي دو یې چې موږه کتابو شي څوک اکثر توخی سره تړي څوک هو تک سره تړي څوک موږ غلزی یو او دا بل مې چې افسانه درته بیان کړه چې دا دغه سې دي خو غلزو یو لاندې و پښاده چې کومې تیاری ساک دا بیا هغه شاوسین غوري شاوسین غوري جې ښه برهان بوریا بوریا زوی ایزب یا ایزب د هغه زوی سلیمان خیل سلیمان خیل زوی بابیکر خیل بابیکر خیل دوه زمن ساک او شیر پای په ساک شې ایدو خیل خروټی عمر خیل عثمان خیل خروټی لاندې چې اوس پوه که تاریخی طور ادما په سوچ مطابق دا کتابو شي چې څه لیکلي دي دغه افسانې دي کیسې دي خروټی ساک دي په ساک شې بابیکر خیل دي سلیمان خیل دي ازب دي تو بوران دي او پاسا غوري نسل ده نو دغه د دو تاریخ ته او دغه دو چې کومې دا زه خو دا خبرې په ځکه درته کوم چې تاسو هر وخت یایو چې کتاب یا دوا کتاب یا دوا نو کتابونه مې هم درته یاد کړه د کتابو افسانې مې هم درته بیان کړلې چې موږ ته دو څه څه یایي مننه جی هدایت الله صاحب دا افسانه چې مطلب تاسو بیان کړه چې تاسو هم وایي چې دا افسانه ده دا نور مورخین د دې په باره کې څه وایي چې دا سمون سره خوري دا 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 کیسه شرالم صاحب یو خدا چې هغه موږ هر وخت مجلس کوو چې مورخین نه دا ټکه هم ډېر درنده معنا هم ډېره درنه ده خو چې موږ وطن د خلکو په اړه دو څه ویلي دي لیکلي دي که نه هلی په دغه تعریف ما په حساب پوره هم نه دي اوس که زه په دغه دا خر اروټۍ باندې خبر درته وکړه که نه خر یا هر په فارسی شه هر وته خر وته ای تا
تر دغه حدا خو سعید دا خبره په پښتو شه دا نوې پښتو شه او بیا د اٹک نواخلا پېښور پورې دا خلک ورته د اردو د هندي ټکې استعمالی روټۍ پښتانه نن هم ورته روټۍ نه آئی په پښتو شه بیا ګوره د ذکر کړه دا چې د اوربسو ډوډۍ چې په یو لوري باندې ماشوم و په بل لوري باندې د اوربسو ډوډۍ وه نو ډوډۍ په روټۍ اروټۍ نه خروټۍ اخروټۍ اوس دغه د دومره مزاق یې کړی ده ګپ یې کړی ده که نه چې ټول پښتانه دا د مړۍ خپل نومونه دي یو ورته بزاغه نومونه درته وشو چې څوک پښتانه په سوچه پښتو شي دې ته یای مړۍ څوک ورته یای ټیکله بیا د دې خپل قسمونه دي څوک ورته یي ډوډۍ اوس زه تا ته ورته قسمونه وښوم او بیا اول به راشو په اوربسو اوربسو نه چې کومه مړۍ پخیږي هغې ته په پښتو شي ویلی سي پیاڅه ډوډۍ خو ورته ویله نه سي جیورو نه چې کومه مړۍ پخیږي هغې ته ویلی سي ډوډۍ جیورو نه چې کوم کلک شی پخیږي هغې ته ویلی سي ککوړی اوس له سره پې درته راځه چې پښتنو دا نومونه څره اول اول کاک ورته ویلی سي چې کرلاني لیږي چې خلک ورته کوک یا کوک چې داڼه خیستک کي یا ترکاڼي بدله کي اور ته به ور واچوله نو دا به خانه بدوش و خلکو جیپسیز نومیډس خانه بدوش خلکو دغو تلګ را تلګ کډوالو به دا خوراک و دا مړۍ به یې داسې خوړله له هغې بعده بیا چې ښځې کوم کور شي پخیي هغې خپل قسمونه دي چې له غنمو کوم پخیږي مړۍ بیا ډیر پښتانه ورته یې ټیکله خو دا ټیکله یا ورته دا ټیکله اخته ویلی سي چې ټیکولای داسې ګول لږ غونې کلک وي نو ټیکولای او ټیکله مړۍ مطلب چې لږ پستۍ نرمه وي بیا له هغې بعده بورۍ مړۍ چې غټه مړۍ یې بیا له هغې بعده راځي پاسته چې دا څوک سپاټي ورته یي چپاتي پاسته نری نری صحیح ده دا د دغو مړۍ د ټیکلې د ټیکولي د قسمونه دي چې خلک ورته بعضې خلک پښتنو د جنوبي پښتونخوا خلک تر کابله پورې دا نه مړۍ ورته یي نه ټیکله ورته یي دا هر شي ته ډوډۍ یي که په تنور پخی ډوډۍ ده که په تباخ پخی ډوډۍ ده که په تیغنې پخی ډوډۍ ده که په بل شي پخی دو ته هر شي ته ډوډۍ یي خو د موږه پښتو د سلیمان د غره لمنې خلک دغو ټولو شیانو ته خپل خپل نمونه لري لکه درومې شول چې اوربسې ته پیاچ یي جیور والا ته ډوډۍ یي کلکې ته ککوړه یي غنم والا ته مړۍ یي بیا بلې ته هغه یي ټیکولای ټیکله یي بیا بلې ته نغن یي بیا بلې ته بورۍ مړۍ یي بیا بلې ته اشپاسته یي بیا بلې ته ایشل یي چې نرۍ جوړه کړي اوبو غوندې پې ور واچوي غار غار وسی دا ایشل ایشل پښتنو به غوړو سره غوښې سره خوړله دا اوس په دغه وزیرو مسودو بیټنو ورمړو په دو علاقو شي اوس دا شته دغه نمونه دي خو اکثر پښتانه یو نوم استعمالوي هر شی یې دو ډوډۍ ده او د پېښور دې غړې سیمې هر شی دو روټۍ ده نو دا واقعا آیا چې دا خروټۍ په پېښور شې سوې وه خروټی خو پېښور سره کار نشته خروټی خو د کسې د غره لمن خلک دي خروټی خو د پکتیا د خوست د زابل د کابل خلک دي نو هغو خلکو چرته دخته روټۍ ویله چې د دا کتاب شي ولیکله په 1386 شي دا یې له ځانه لیکل سوي دي خروټی خپل نوم دا خپل پښتانه دي غلزي دي درانه خلک دي دا یوه افسانه ده چې څرنګه نورې افسانې دي په هغو شي دا یوه افسانه ده او دا افسانې ما دا ورته په ځکه درته بیان کړي چې د اکثر ملګري یي چې په کتاب شي څه لیکلي دي نو په کتاب شي وروڼو دغه درپسې لیکلي دي چې کوم زه نه یې ورسره متفق مننه خوشحاله اوس